اگر سوارے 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 موږ ته پته چې چټی دا خو دا سیټان خلکو لپاره چټی دا خپته دا چې نن د مزدورانو ورځ ده او خرته پته چې چټی دا هغه و چې تاسو په دې واکه خبره نن دلته موږ له یو سره خپل ختم راکې یکم مئی د مزدورانو ورځ نن ټیک تا چې د ملک د نورو برخو په شان په ضلع بونیر کې هم یکم مئی د مزدورانو ورځ مناویږي. سرکاری او غیر سرکاری ادارے بند دی ولی مزدوران نن هم د منګای په وجا خپل مهنت مزدوری کوي. سم مزدوران د دې ورځ نه خبر نه دی مو ته څه پته چې چټی دا خو سیټان خلکو لپاره چټی دا او د تنخدار خلکو لپاره مو غریب شری خو څه پته نه لګي مو ته خو د بنظیر د انکم سپورټ هغه پیسې نه راځي په کور کې لس لس تنه د کور دی اغه زکات راځي هغه دی پاپس کې دا ممبران سو غبان خپل کوټو نه لا دغه ور کې او غریب سره پری دی دا څنګه حکمانی داس کې څنګه دغه خدای دې دی حال تپو زمونږ الله پاکو کې او عمران خان ته زمونږ ته مو عمران خان ته دې چې وای نو مونږه خدای دغه پړه کې رحم واځي چې هغه ته مونږ په خبره اکشن مار واځي د غریب مرګ دی وای کوم کام کام نو خدای دغه په مونږ باندې مهربانه دی بازی خبر دی خو وای چې د وخت د روزي غټلو د پاره راوتی یو اگر تاسو په دې دی مزدور دی دا مزدوران چټه ورسته د دې واقعیان و تاسو خبرې چې په عمر کې سم مزدوران وي هغه وختر کول لکه خپل مالک نه چې موږ خپل حق بل حق راکا نو یې خپل حق ته پوسټو هغه و چې تاسو په دې واقعیان خبرې نن یو مزدور دی یو می مزدور دی دا زموږ چټه ورسته موږ د مجبورې د دې چوک تر وتی کوشي دلته موږ له یو سره خپل حق مراکې داسې یو تنظیم داسې یو دا په کار چې د مزدور سو تپوسو کې د مزدورانو سو مشرو کې عمران خان ورسته ورځ یو پروګرام کوي ایران ته ځي عراق ته زیار او ملک ځي د مزدور تپوسو نه کوي نو موږ د حکومت دا وختره کوو چې موږ له یو مشر راکي او چې د مزدورانو سو تپوسو کې چې په دې خط کې چې د دې څخه خاصیت شته نه سبا د بلډینګام لاړي در مزدور کو جوړ لاندي دا چې استاد یو دغه نه جوړ کړی دا مزدور په دپلا مزدور چت کړلې شګه مزدور راوړې سیمنٹ تار سم مزدور کړی دي کچری چټي وکو نو بچول با سوړو دا حپت دا چې نن د مزدورانو ورځ ده موږ سو کو غریبي دا د غریبې راځتلی یو او بالکل دا د ودرې سو کیږي موږ په عمران خان د تمو هم د ټولو کارو هتو موږ سو کم خانه شو بچا ور منډي دا غریب ہے داسی کڑی ہو چی کور تلاڑ شو بچی ہوئی چی بابا بس راغس دی نمونگ خالی لاس لاڑ شو اگی لاس لاس تگوری میلوانا راجی دکاندار پس لاڑ شو کرس سودا راکا کرس سودا اگمون لے بدے وجہ نراکی چی اگو ہی تاسی سلی اور نیم سے کلے گاتا تاسو بیمال اکم دینا راکا ہوئی دا جوڑ بازار مزدورانو پا دے حق لا دا بونیر نیوز پا یو سروے ریپورٹ کے صدا سی ہوئے خره ته پته چې موږ ډیر ولکه ته موږ بورې نه راوتی پیسو در خطا دی عمران خان حکومت کې دا تم میشتا پیغام چې ټکر نشتا دی وای نه موږ راوتی اگر سوارې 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 بسم الله الرحمن الرحیم رب یو زستر دې ټیم څخه بیا دا کار چې موږ دې مړه را کو چې موږ دې مزدور دې جوړ جوړ دې ذکر راوتی چې حکومت دې کوښښ غریبی دا اور شهر ته ګران دې دې جوړ راوتی او دې ټوک مزدوران غریبی دا د کیمرا ټیم سره عثمان بونیری بونیر نیوز جوڑ بونیر